بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. بجديد أبطل اللي قدر يا أخي ده تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. سورة آل عمران شروع آيات دي سالور شفيتم نمبر دويم ايسادا دي دي زينا دي يو سلا يو نمبر آيات تفوري دي كيا بيان دي رسالت دي سالورا قباحتون ذكر كي دي منكرين دي رسالت او بیا بیان د شرک دې ددی او بیا ددی احتیال د فارا د ارتداد الناس هلی او بانی جوړی د فارا د مرتد کولو د خلکو خیانت په مالونو د خلکو کې تحریفا پا کتاب اللہ کی او دارنگی دنیکانو بندگانو نسبت کا ولا شرک تا ابترا پا اللہ بانی تری با حق دا انبیاءو دہلت او دا حرمت چی دیا دزان حلال او حرام جوڑی د زانا حلال او حرام اشیا جوړی قول یا اهل الكتاب و تو پیغمبر یا اهل الكتاب تعالوا راشی إلى كلمة داس كلمة سواء بيننا وبينكم چه برابر دا زمانگا استاسو پا منسكي زمانگا استاسو كلمة برابر دا آ كلمة طرف تراشيا سواء بيننا وبينكم آ كلمة صدا سوائم بيننا وبينكم برابر دا زمنگ و ساس فمينسكي اللا نعبد إلا الله چه بندگي بنكو مگر دا يو الله داد دا كلمي تفصيل ديا ولا نشرك به شيء و شريك بنو جوڑو دا الله سرا هچال را رسول الله صلى الله عليه وسلم با چی کلا خطوط لگلا باچاہان و ممالکو تا نو دا اللہ پیغمبر با دا الفاظ فکلی کلا حادیث کی راضیہ ہرقل دے چی کلا خط لگلو نو آئی کم دعوی اسلام لدعوت ورکاو سلام علی من اتبع الهدى او دایت ولیکو یا اهل الكتاب ایل کتاب راشی برابر کلمه لرازم انگو ساسو منسکی ولا نشرک بی شیا و شریک بنا جوڑو دا اللہ سرائی چالرا ولا اتخذ بعضنا بعضا اربابا او نبنی سیزن زمانگنا
بازن زنو لرار بابنا خدایان من دون الله ما سوا د الله نا. یهودو با عزیر علیه السلام تا د الله بچه و نو دالی کتاب نمراد یهود و نصارا دوانه دی نبا عیسی علیه السلام تا اله و او نبا اله عزیر علیه السلام تا وایو دارنگیا پا تحلیل و تحریم که بعد اخپل ملایانو نمنو چه آغا ملایانو با دزان نا دده و احبار و پیرانو با دزان بیا حلال حلال ولو حرام ول بیشیا. عدی بن حاتم رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تا او فرمائل ویده اید اللہ پیغمبر ما کننا نابدهم یا رسول اللہ وی منگا خود دیو بندگی ندا کریا دیخ پلو مشرانو بندگی آخو منگا ندا کری دو ملایانو دام ندا کری وی دا منگ تا اللہ بیا ولی ویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل أليس كانوا يحلون لكم ويحرمون ولتعصب إذا حلال وإذا حرام خبرينك ولتا أغيبا چتا حلال وي تابو تا حلاوي أو چه أغيبا چتا حرام وي نتابو تا حرام وي أوي أو داخو ممك ولا وذاك العبادة ودق عبادتو كان دغير الله عبادت دغيا يا ما ندادا تفسيري رازی آئی امام رازی رئی ملاوی کبیر کی اے ولا نابد بندگی بنک ولا نابد الا اللہ اے لا نسجد الیہم اے بندگی بنک و سجد بنک و دی پیرانو تا لئنہم کانو یسجدون لأحبارہم امام رازی ویا ملایانو تبی سجدی کولی ولا يتخذ بعضنا نبني سيزن زمنا زنو لرار بابا خدايان ما سوى دالنا فإن تولى ولايكم خوارا فقولوا تووي اشهدوا قواش بأننا مسلمون قيننا من خغارك خدونك الله تيو يا أهل الكتاب يا لكتاب لم تحاجون في إبراهيم دائی دویم قباعت ذکر کئی دویم قباعت دیو داو نسبت بیکاو دی دین باطلہ ابراہیم علیہ السلام تا ابراہیم علیہ السلام پا بارک با یہود دا کی دا لرلا وی دا یہودی دیا او نصاراو با دا کی دا لرلا وی دا نصرانی دی اللہ مخی جواب کرے ما کان ابراہیم و یہودی اولا نصرانی یا اللہ اگورا ابراہیم علیہ السلام نا یہودی دے اللہ وی او نا نصرانی دی نو دلتاں پاہاں بانی رات کیا چی دی ابراہیم علیہ السلام نسبت تاسو یہودیت نصرانیت تک وی حالان کی یہودیت او نصرانیت دا خروست پیدا شوی دیا دا تورات او دا انجیل نا انجیل او تورات چکل رال نو دا موسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام دا دور نا نصرانیت او دارنگی یہودیت شیروش او ابراہیم علیہ السلام پا کم زمانہ کی تیر شوی دا خود دری زرہ دو زرہ کالا پا میند کے پاس سیلا دا پا زمانہ کی ہو دا سارا یہودیت نصرانیت نو یا اہل الكتاب یا لی کتاب ولی متحاجون ولی جگڑی کوئی فی ابراہیم فحق دی ابراہیم علیہ السلام کی وما انزلت التوراة نو نازل شوه توراة والانجيل وانجيل إلا من بعده مغرا فساد إبراهيم عليه السلام نا دا خروس راغل ودا توراة وانجيل دا إبراهيم عليه السلام نا فاغ زمانه كخو إبراهيم عليه السلام دا نو موجود نو تاسو دا زانه اختراع کرده دا زانم دا مسئلہ جوڑا کری افلا تاخلون تاسو دمرا داخل نکارنا لئی ها انتم ها ولائی حاججتم فی ما لکم بیه علم دا زورا نور کیا دیولا پا ابترا باندی
هانتما تاسو اولائی دا خلق حاججتم تاسو خجگر دیکا ویا فی ما لکم به علم و آغت سکیا چه تاسو لرا فی علم شتدی علم دلشتا علم چدی ی تاسو وای موسی علیہ صلی السلام دا ساسو پا دین بانیو دا ویا ابراہیم علیہ صلات و سلام دا ساسو پا دین بانیو دا علم دلشتا دا علم دلشتا دیا چه دی ساسو پا دین نو یا تاسو جگڑی که ویا فی ما پاسکی چه تاسو لا پی علم دی علم چه دیا چه دا ساسو کتابونو که دا چه ابراہیم علیہ السلام نه یهودی دی او نه نصرانی دی دا خوشتر ساسو کتابونو کی فلیمتو ها جونانو ولی جگڑی که ویا فی ما فاسکی لیس لکم به علم چه نوی آساسو فاغبانی فویو علم والله یعلم لا فویگی وانتم لا تعلمون او تاسو نفویگی ما کان ابراهیم یهودی ولا نصرانی درم رات که اللہ پا دیمانے پا حق دی ابراہیم علیہ السلام کی سریحان ما کان ابراہیم ولا اینو ابراہیم علیہ السلام یہودی یہودی ولا نصرانی یاو ننصرانی ولیکن کان حنیفا لیکن وہ مائلاد ٹولو باطل دینوننا مسلمان تابدارو دی والا حنب ستوی مائلن عن الادیان کلیها الى الدین القیم مسلمان موحدا منقادا لله تعالى موحدو اللہ تی غاڑ ایخو دیو نور و باطل دینونو نیزان را ٹول کڑیو نور و باطل دینونو تمائلنو دوی ممان دادا ولیکن کان حنیفا لیکن والا ویا حنیفا اکلک ولار پتوحید باندی مسلمہ تابدارو دیو والا وما کان من المشرکین او نو دا جماعت او دڑلی دا مشرکینونا ان اول الناس بابراہیم للذین اتبعوه وهذا النبی سلو رما تردی ذکر کئی پا حق دا ابراہیم گورا پا کار دعوی چی نسبت دی امت او دی پیغمبر دک ولی دا ابراہیم علیہ السلام دین تا دعوی دا ابراہیم علیہ السلام دا دین کولا بغیر دا عملنا دا فضول دا او کذب دے دروغ دی او دعوی دا دی پیغمبر کول چی زا پا دین ابراہیمی ما او زمنگا دین دا دا ابراہیم علیہ السلام دا دین سرا پا توحید کی دا یو دے نو دا مسلا حق دا او سچ دا ان اول الناس خیننا ډیر لایق د خلکونا بی ابراهیم ابراهیم علیه السلام تعالی الذین خامخا هغه خلق دی اتبعوه چې د دې پیغمبره تابعداري کړي د دې رسول اخریا تابعداري چې کړي دا نو دا ډیر لایق دی او ډیر حقدار دی د داوید دین د ابراهیم وَهَذَا النَّبِيُّ دَا فِي غَنْبَرَا دِرْ لَائِقْ دِي وَالَّذِينَ وَاكَسَانَ آمَنُوا چِي مَانِ رَا وَلِي دَا دِرْ لَائِقْ دِيَا چِ دَاوَ وَكِيَا دِ دِينِ إِبْرَاهِيمِ وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُؤْمِنِينَ اللَّهَ تَلَا دُوستِ دَ مُؤْمِنَانُ وَدَّ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُذِلُّونَكُمْ درم قبات اللہ ذکر کئی دیو مولانو با عوام گمرا کول بائی بان اللہ زورن ور کیا دائی دا گمرا کولو دا فارا دی با یو حلو و باناو امخ کرا روانا دا
ود طائفتون الله ويا خو خغني يو جماعت و يو دل دا من اهل الكتاب دا اهل كتابنا دا چان خو خغني يا دا يهود و نصاراونا و ديكي لا يو جماعت او يو دل يو فرقه دا اتس خبر خو خي لا يذلونكما چه ديا گمراه كي تاسو لرا دا دي دا مر اخبلا جماعتون دي دا ديو اخپلا کمیټی دا او اغا په مختلفو طرقو باندې په مؤمنانو کې کار کوي کله په نومه د فلاحي ادارو باندې کار کوي کله په نومه د دینی جامه باندې کار کوي یو کس اغا یورپ کې هلته پاتې کیږي او ماته وایي یو سوچا يهوديان نه دي سوچا و ديگه زان لیو خلق دیوه و داغو خلقو دمر خیسته شکل او صورت دی او دانسی ازان برابر کرده و دگیری نا یو دک اختم نلره کئی دانسی ازان برابر کرده او داغی اخلاق دا مسلمان ببارک نویده بدن مسلمان ایر کی خکار دا غیصه دیا دا مسلمانانو پا نسل باندی او پا جوانانو باندی دا غیا محنت دا دین عیسایت نی متاثره کی دعوت ولی چلی لکه دا یو چینل دیا پا دی ریڈیو باندی او دا خلکی دی رولی او وقت ویا دیو راڈیو او اغا دا واشنطن نچلیگی او باکی دا گورت سوک کار کئی پختانا اکثریت دغه غا خلق دی چی دا کار کئی بدیگی دیولی یو چه زمانه مخی یو پینزه کالا یا شپک کالا مخی دیلی نصرانیان مولان روستیو اغای بار او رزا دعوت چلاو د قرآن او د حدیثو پرانا که به خبری کولی خیم مزیداری نو گورا چه پتنه کل رازیه نو دا خود سینده ده چه دا غزی نبوش را روان شوه ده و تا با دین نواله دا خود بخا جامعه اختیاره خم مزیدار قرآن بده توایی حدیث بده توایی پس صحابه کرامو بانه چه چه ده کپر پتوه لگه ولی وقت ناغو با ده قرآن ندلیل و ده صحابه و مرک تا به رواویل او دا به ده قرآن ندلیل و متواد وی پیسله با پا کتاب الله کو لکه پا جماعت که بناسو دالی رضی اللہ تعالی نهو سر بیمونس کو او چغه بکڑا یو کس با چغه کڑا وی این الحکم آنو رو بیل ایلا لیلا نو ده دیمانه داوا چه ندا پیسلا مگرا دا یو اللہ دا نو دا خبر خو صحیح و ای پیسلا یو دا اللہ دی کتاب خود دی بویل چه علی رضی اللہ تعالی نهو پا کتاب اللہ پیسلا ندا کری نوی دا گمراشه وی نوزو بیلا نانو رو با پسی روست غب کاو نصابه کرام علی رضی اللہ تعالی عنہ بورتو ویلا ویل کلمت الحق ارید به الباطل ویل خبرم خون بظاہر کی سیدہ خویل ارادم پی دا باطل کری نگاہ باطل ارادہ داو چی دا خلاف بیکاو جماعت کی نو دارنگی نصرانیان او دارنگی نور یهودو چی دای کم خلق تیار کری نو آغا خلق دی داسی کارو کی چه مولان به دی چینل لراوستا آدمو دا خلق و سادگان دیکن نای باویل یارا ویل پلانی مولا دی دیوی رادونه ویل دسی خیستا مسئله کل او یارا خیخی قرآن و عدیس بیاغو با دی خبر آباندی یو اب تباس کاو چی دا قوالی جائز دا
بیا دا قوالی دا جوان روا اختل سیتارا او رباب تا سیتارا او رباب یو سری دا زمیلاو شما سپینگیره او ناغا یو کسی اخبلوان آغوه مال دا پا سپینگی دا رباب ہوئی آغوه زبا کی صورت رحمان و پا رباب کیوی صورت رحمان و نویل دا وزا و سباد ویل نکو ما نگور آغی بوی دا قوالیت او دا رباب او دا سیتار وی دا روا دی نگان بجان روا کولا پا دین نصرانیت کی دا گان بجان یا دای دا جواز خایل دی اگر دای خود دین که تحریب کرده کن اطول بدل کرده دی دایی دا وجه نا بدای بار بار دا داگه کتل نو یو سری بچر دا وریدلی نو ما تیوی لاوی یارا وی دس خبری وکری اللہ دی مال پوی کدا خو نصرانی دی ویل سو هم یارا مخی بی قرآن و حدیث و اویل وسی بدای خبرو شروع وکر نو با وقتی خویت زن تا مایل کولی کن دری سالور که علمخ کی یو سری با تصویر نور کهو او ددی با مارکیت لبیانات رات ل دی مارکیت زمان دی با جاورد خبری که دلی با تصویر بانده بیدسی داغا لگاولی و سفارم لگاولی و پس پتکلی بی بیا څوره د ښکاره شلو خیسته ګیره وه بریتې کل کړي وو سرتور سرو د دیولو پورې څڼې وي ناویل وی چې زه دعوې وکړله وی زه عیسی یم پاکیسټ په بیان کې یو دعوه لکړي 35 کیسټ یې خلکو اورېدلي لکه عقیده د خلکو اړولې وه وروسته به کې دعوه وکړله وی زه لاولی دعوه ده مهدیت وی کرده و بیای ده عیسایت وک چیزی عیسی علیه سلامی نو گوره ده که خوزان لپرقی دی اللہ وی تا ده قرآن نه خبر اللہ واد ده طایفتون یو دل ده اللہ وی گوره زان لجماعت بگی جوڑ کرده دا چوک دی اللہ من اهل کتاب ده اهل کتابونا لو یو دلونکم اغی غواری اللہ ویا چه دیا گمراه کتا سنرا خوکتا مومین یا دا قرآن نخبر ویا نلائی وما یو دل نونا و دینشی گمراه کولی الا انفسهم مگر اخفل زانون گمراه کئی وما یشورون اللہ ویا دیو تا پتا نشتا دیا ندا بلق بعد دلائی گورا دیو نزان ساتا اسینا جبک خلخ لکی وڑی و دوکا کڑی یا او دزان خبری دی ایمان نخلاص یا اهل الکتاب یا اهل کتاب لم تکفرون بی آیات اللہ اهل کتاب ولی کفر کویا پایاتونو دا اللہ بندی دای چلورم قبا حد دی اللہ ویا کفر پا تورات کڑی دی بایا تونو دا اللہ پا قرآن بانی کرده نمومین استاب سنگ خیرخواشی لخیرخوانشی جوڑی دلیا چی دا اللہ دا کتاب یو سڑی خیرخوان دینو دا ندی دا امت مسلمه هم خیرخوا یا اهل الكتاب یا اهل کتاب لم تکفرون بی آیات اللہ ولی کفر کویا پایا تونو دا اللہ باندی وانتم تشهدون و حال داده چی تاسو پوی وی د شهادت نه معنا دا نه ده چې تاسو حاضر ویا یا کو دغه معنی شي نو بیا به داسې معنه والي وانتم تشهدون او تاسو حاضر ویا په وخت د نزول د قرآن کې د یو کنه چې قرآن نازلېدلو او یا تشهدون په معنی د تعلمونه باندې دي وانتم تشهدون او حال دار چې تاسو ښه پوهېږئ یا چې دا ګناه ده یا تاسو ښه پوهېږئ یا چې د آسماني کتاب دی یا اهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل دای پینزم قباد دی تلبیس الحق بالباطل کیا دا شبهات چای دا اند مولانو کار دی القاء شبهات دا خلق و اپوزرونو کیا شکونا پیدا کول
دا عوام و ضعفا و کم علم و پا ذهنونو کی شبهات پیدا کول او دارنگیا دا عوامونا حقا مسئله پتول دا دعا قبعات اول ذکر کئی یا اهل الكتاب یا لکتاب لما تلبسون الحق لا ویا ولی گر وڑا ویا حق لرا بالباطلی دا باطل سرا یو مانا دادا یا اهل الكتاب یا لکتاب لما تلبسون الحق ولی گر وڑا ویا حق دینا بالباطلی دا منسوخ دین سرا یهودیتا منسوخ دیا نصرانیتا منسوخ دیا نو تاسو اسلام ولی گر وڑا ویا داغ دین منسوخ سرا یا مانا داوا پا عوامو بانده بی در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم صفات گر وڑ نموڑوی تورات کی دسی وا دا صفت ویل دا که نشتا تورات کی ویل داو دا پا که نشتا الا یا لی کتاب ولی ما تلبسون الحق ولی گر وڑا ویا اللہ ویا حق لرا دا پیغمبر صفتون لرا بالباطل دا باطل سرا یا ولی گروڑا ویا سنت لرا دا بدعت سرا ای دا پیغمبر طریقہ دا پریدما او بیا پا باطلا طریقہ بانی روانی گا موزان تواما مسلمان نخوا چی اغی و ساجی حق دا باطل سرا گروڑا و ناغی کافر او چی تا دا اسلام قوانین دا دا یهودیت او نصرانیت سره ګډ وډ کې او ته مسلمان ته د قرآن او د حدیثو خلاف بل پاس کوه ته مسلمان نو با وکه تجر او با الا تجر نو با جاره خو یوه ده نو ستا با جار ورکوي او زموږ د آینه ورکوي نو ولې دا خو جهاد څنګه کفر کړی دی نو ساجې تم په دې کې داخل یې چې حق د باطل سره ګډ وډ کې او ورکه وکړي د عوامو نه وتكتمون الحق ولي فتوى يا حق لرا وانتم تعلمون او حال داري چه تاسو خفوئي گئي دا بيدا وجه دا عناد و دا حسد نکولا دا كاري وي دار باب العلم و دولما و كاري وقال طائفة من اهل الكتاب دا اشبغم قباد دي حلاج ورولا دا پارا دا ارتداد الناس ويدا وان بچنگ گمرا کو يار میٹنگی وکو پا میٹنگی دا خبر اکڑلا وی دا سکار با وکی یو چوی یو چوی ترینینگ کڑا وی لان بشی او دا مومنان و مخ که با دا ورز پا اول کی دا یو لسو بجو پوری باویل اسلام خکارا کن آل دا بویا چیرا منگ خو مسلمانان شو پیغمبر امان الاخیره بیا چکل دا سمازیگرش نو بیر تا باو پی کفر وکی دا ولی ویل دا وام خلق با اویا چه دا خو اهل علم دی دا دیو سا خوزمون نمخ که سو سره دی تورات او دارنگی اک علما پا کی دی پیران پا کی دی اک نووی بچی ارا که دیشی پا خپلو کتابونو کی لطون کرده او دا خپل علماون پختنی کرده دی زما چه خیل لی نو دا دی پیغمبر صفاتی جول پا کی ندی پیدا کرده نو زکا بیده دا دی اخیری پیغمبر نچشو من کرشو نو اول ایمان خکارا کئی بیای بیتا پت کئی نو دا کم عوامو چی ایمان پر اون راوڑی دی سب صدیم سشی منکر شی او پیغمبر نبا انکارو چی دیتا حیلاوی دکا وز کئی کنه یهودیات خواه کارون شروع کی یا پا آخیر که یو جڑا خور کی و یو طریقہ باندی نلاوی وخالت و آئفتون نلاوی ویل بای ویڈا لی من اهل الكتاب دا اهل كتابنا آمنوا ايمان روڑي بالذي فآغت سباني انزل على الذين چه نازل کرشوه دفاع کسانو آمنوا چه ايمان روڑي ده وجه النهار ايمان روڑي فأول دورز پشرو دورز کیا ده مومنانو خبر مني قرآن مصر مني وکفرو آخره اوه چه کلمه وکفر و آخره هو کفر و کیا فاخر دورس کی باخر دورس کی بیا کفر کو نخوره ده هر زمانی طریقی خو بدلی کرد او زمانه که پا طریقه دل اسپتال جور کی یا دل کال سکول برابر کی
نو شروع کی کار کئی کیا یرا مڑا وی کیسا میں خبری کئی دا خلق ایسے بدنامائی ایا وی ویلیو کانا ویلی دا پی راون دیر خس سڑے خدا دی تبلیغی نو بدنام کو عرضی کی ویل یاد ای نو دا ویل دیر خلق دیا خدا را زمان بازی مولان وی ندی وی دای بدنام کلا ولی دوایان لالا وی را کئی سکول کالج لالا جولی سرخا لالا خزو تا یادی دارنگی مواد لالا را کئی نور شیادا سی دیر او دای پسیر خبر نو خطا خلق صبر او که اول دورا زیده کن با اول دورا دی که خواقی هم دعوت ور کرده و چه ورزان با که بزرگان کئی پتکی با وسوو ایسل ارگوط الامان جامع تسبیح تسبیحات سارا و کوئی و چه گل دا مازیگره شو دا اداره خدمه دل و تصویرانم و لواغست تصویرانم و لواغست کارم پکی اوکو نو پا خیره که ودازان خاره که چه دا خو ایل که دا خو اداره دا یهودیانو او دا خو دا نصارا و نو بیا خو تو کلی لاری دا خوی خوری لی سکلی بیا خو بیتا نرازی نو بیا پا آقا وز که پسی مومین کریگی چی یار دا گوره یو چور از مخی دا سخال زی کولاو کرده و سالور زرو روپای بیم لالا میشکی را که اولی و سرخیم را یا تایا دا ولا خوری دا سخ کار ورد لوبا نوی نوی یو دا بیت سرخیم لالا را که خبر نیک امریکی تا دا لتصویر لسا ولی دا کمیس و بردوگی دا نوخ کو او نیت لیور کرده چه دا غا دا حضرات ولا را دا دا غوزده سی نظام ده چه تا لتصویر او باسی پا جامع کی دا برقه دیم تا پسر کری ام دا ندره کئی ندره کئی کنه پا دی موبایل که اخپل افشنی نیدی چه انسان بربنده ای دا خر نصرمن او باسی دا خر نصر دره که دا مولا دای پسی ولگا نسان جامع نشی لره که ولی جامع لره کئی دا سی عینه کی با افغانستان که بجده تلاشی که ولی اولان با پا چک پوس بانی نو ده ده و عینه که و چشمه وی نو آقا با ده ده پیدایی ده بچه و ده پارا اچشمه لگه ولی و پا ده چشمه که با جامعه نخکاری ده بدن بخکاری ده انسان به بربن لیدو نو پیشوه پسی سنگو پیشوه وی پیداسی وی و مجاید قیصه رتا کومه نو یو کس داسی و چرده با خونساو نو خونساو با وقعا خوخوار نا علی که او نسی زنانه یا ناغه به چرده با دیده کری دلی نو دیو دی بله ور کری دی بله بله نو دا خاندانش نشوی ناخوار بی بیشه جا ما بسی ولی خاندی تو خسم دم سره ایما او خب برابر ایما او دا خوبتا نو چی با چشمو که خطول بربنخ کار نو دا غیه دا وجه نیک آقا خلقم پی پیوه شوه چه لکه خبر خوبه داره در جید آقا تی قطع چشمی لگه ولی دی رو را آقا دا زمانگا تلاشه لی خبر خوبه دل دی دا آقا بیزتی زمانگا واقست پا با هر ممالک و یر پوتونو که چه تن نواز یل تا چاکون نشین نسته پا بنا چکلیت که چکلیت ام نشین نسته ولی سپاپ بینک پاکستان بینک کاری بلکل پا تشتو قور نوزی سپا سترا تا با جامعه گستی اخکاری باغو تا پا سکرین بانی داسی نتا چو شیر زن سدن ننشه اولی دای تکنالوجی دوم نترقی ده وسو یارا ویزمان خور و لور پا پرده کی زیو یادی سرخ او یارا آل تا پا پرده که ناست ده نو آل تا جو تا دا کمرا لگا ولی نو آل تا چکل ویسی آده ده اخپل اداره ای نو دا جامعه چه تکل او باسی ناغا یهود او نصارا و تیوخی مشارانو تا چه لگی روپای نوری را که منگا خوبی دا حالو بربن دمکل او تا سمی قیسی کردی ویده اسکی دندون نو اللہ ویا داد دیو حال دیگو را چالی دیگ پاگ زمانه که دا طریقه و او زمانه که دا طریقی مختلی بیدرقی دا شیخ القرآن و دا اکوری او دا علماء دیوبان دیر لوی استر علیمو داکتر شیر علی شاہ رحمه اللہ او دیر قابل ترین شخصیتو او ازا اسلام آباد تا تلی اوما وی واپس رات لما پا اٹک کی رات گاڑ خراب شو وی لٹک آیاو اڈی لمنگا ورلو وی لگی که دا سکول ریسس شوی نویل اغا با پتکی والی و تور
او خيستاو نو مزيدار بخاري دل نو زما خو علي سما شومان را اولي خامخه رامن دی ویا چې مولا وی نیات سر ستړي مشي وسکای وی ما شومان رال ویل ما وی چې ستړي مشي وکړ ویل یو ما شوم نه ته وسوک چې بچیا زمانګه د پیغمبر نوم څه دی ویل چې عیسی ابن مریم عیسی زوی د مریم دا زمانګه پیغمبر دی وی ما وی چې د سکول د چا دی د سارا او عیسایانو دی کنه ویل چې د مسلمانان دی چې مونږ الحمدلله مسلمانان لکه دا خلک د خپلو بچو نه نو خبر چې د نصرانیه ټریننګ شروع دی دغه بچی صرف لیږي که نه لکه اوس چې مدرسې له ولا خوله بار کړي زه وایي منګایي ده وایي چېرته به څه راټولی نو دارنګه یا چې سکول لیم لیږي نو بېته یې تپوس نه کوي خدای دې پویه که کېنه وایي تا ته یې نن څه ویل کمې خبرې ته وساجي کړي د دې نه چې د اسلام په جامه کې دی پکې بوش پیدا کړی نه یي په کور کې دې بوش رالویشي نو وایي هغه یو استاد راووتلو دا سکول نه وایه اشاره وکړه له وړو ته سیننس ټلی واله وی زمانګه په ګاډي په سازولو کې ټیم ډېر ولګېده ویل چوټي وشو د سکول بارہ بجو نه بارہ وي چې سکول چوټي وشوله هغه ماشوماله بېده زما خواله راغله وی ما ورته وویله چې دې استاد ته څه ویله چې بوی تللی وی هغې راته ویله چې د دې پټکو والا خواله مه ورځئ دا سړی کاپیر کوي مولا خواله مه ورځه چې کافر کوي دی اوس یې موته دا قشان ښکاره کړي څوک مولا پسې خبرې کوي څوک یې مجاهد پی سبیل الله پسې کوي څوک یې په تبلیغي پسې کوي څوک یې د قرآن په داعي پسې کوي او هغه یهود پی د برکۍ او د خپل مسلمان و طرح کته کوي هغې نظریه ولا وساجې داسې جوړه کړه نو دا خو د هغې وخت وساجې چالونه دي ما یو ځای کې سبق وا پاکی مکمل دا سکول ټول ټیچران دا ګرز و ساجی ټول څه وي تختره کې وي مکمل زنانه وي څه دې بخلاش اول یو پیریډ پکې دا سیلی کنګال به پاکستان یو پیریډ پکې زنانه بالکل په صفائی سره دي جامه ما به نه ولی وې چې دا بیا د نظر بارا نور زنانه ته نه کوتیږي چې عدد شي غدین سړی موړ عدد شي که نه لکه دا خلک اوس وایي زمونږ پښتانه لاړ شي یا څوک لاړ شي یاره ایسته ګورې پردو ښځو کې سترګې نه خو هر څه لیدلي نه به ګورې دلته وچې ډاک ته وځي یا سپین یا سپین آیا چېرته خیرن واړه په لاره مخې له ورځي داسې میکا والا پاک خلک اغو لیدل نه دیلې چې نه دیلې صدر بازار ته راشي طالب ټوپۍ په جب کې کید بس وروره کله به یو دکان ورنوځه کله په بل ورنوځه بده نه لګي نو الله یې ګوره دا د ګمراهۍ لارې دې د هیلا ده دا یې د مشرانو وه وقال طائفة الله ويويل باي ويدالي من أهل الكتاب إذا يهود يانونا آمنوا إيمان روليه بالذي فاغت سباني انزل على الذين آمنوا نازل كي شوي دي فاكسانو آمنو چي ماني را وڑي دي اك وجه النهاري خوغور دا ايمانا فورز دا اول كي را وڑي وكفر آخر و پاخر كي با كفر وكي دا دي پيدا بدار وزي لالهم يرجعون دا دي دا فرا چه دا واپش دا اسلام نا ولی ضعيف مومن خدا قحال دي مرا وي اپلانه وي دسي کار كي اك اپلانه پلانه وي خمولاو يارا وي نو دا زه چې د توامه چې ما داسې نکاحونو نه مه به یې وایي چې ګانې بجانی پکې او داسې مړو جنازو له چې هغه کې رسم او رواجي ولې نو خلک به نه وایي چې مولوي صاحب ورځي خو روا ده که نه صحیح ده وایي چې ابا پاتې شه نو پاتې شه نو چې مولوي صاحب ورځي نو خامخا به خلک هم وایي چې جایز ده ته خو دلیل ګرځې خلکو لره نو دارنګې دی دلیل ګرځېدو نور عوامو لره چې دا مولان دي دی کتابونه سرچ کړه ستړي وکړله تورات یې وکتلو مفتیانو حضراتو نه پوښتنه وکړله چې دی په پیغمبر بې تکوپر وکړو نو معلومه دا شوله جوړ د اخري پیغمبر نه دی نو دا به پیدا راوځي لعلهم یرجعون د دې دفاره چې دی واپس شي د دین نه ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم دا یوم قباحت دی
وصیت کیا په دیني منسوخه باندې خپل کشرانو ته وای دا خپل دین راټینګ کړي. ازنی خلک وای زون مولا زړې تراوی الکه وی زړه مولان دي ختم شوی دي اوس وی زړې تراویم نشتا تراوی اوس نه ویني مخکې خو به یو ترو اوس به قلاله تراوه ده ختمونه پکې واړه کوي قاریان اوږدې اوږدې تراوی دي او مخکې خو به یې خواړه یو د چهارصدۍ نه به یې راوستو قاري چرته و یو قاري به و او هغه له به یې تقسیم کړی و درې ورځې کې به د دې وکه ختم کوي او درې ورځې به په دې بل کې او درې ورځې به په بل کې نو چې کله د باجوړ نه به ووت نو ډکې منګولې به روان جبونه به یې ډکلي وروره و په پېشمني کې به یې موی نری غوښه خوړله داسې غټه غوښه به یې موی نه خوړله دومره قنج به یې کاوه دومره په ناز باندې به وسولو په کورونو کې چې ښځو به ترې پرده هم نه کوله وی چې قاري صاحب دی بالکل ملائکه ده فرشته ده ویل تبه ویل دا بالکل به وته هر څه ګزارلي نو مسله دا وه چې دی به په دینې منسوخه دعوت یې ورکاو اوس وایي د مؤمنانو خبرې ته غوږ مږ دی ولا تؤمنو ایمان مه راوړیه ای خبره مه منیه باور مه کوئ اعتماد مکویا الا لمن تبع دینکم مگر پا آغا سڑی با باور کوئی پا آغا سڑی بانی با اعتماد کوئی تبع دینکم چی ساسو د دین تابع دارو اقا سڑی خبر با منی اسم دازنی مولایا نیدی دا بیدتیا دای وی کن وروی دا خپل مولانا ما سیوا بل چا دقن خوالا مزا ایره خودی دیگر که خوران وی یادوم زمان چې ترجمه راته وکیا په تفسیر مې پوه کې نه نه وای مزه غواره او دا پته خو چې لاړه خو خبره لاړه چې قرآن یې واورېدله او زمونږ قباحت ورته ښکاره شو چې ښه ده خو یې ننه مسلې پټې کړي او په مسله باندې پوه شي مونږ چېرته چاته نه دي ویلي چې چا وله زه شاګرد وم د بریلیانو خوالم زه کېنه اوس که نه پته به تلی د هغې عقاید به ته معلوم شي خرافات د شیه اوس هم کېنه نظریه ولا معلومه که د خیدینی سرم که نه نظریه ولا معلومه که چه پا قرآن دی مسلمان کو او عقیده دی ولا پا صورت توبه کرا او قرآن دی و تسم پا پختو که اوه او پوی دی پکو چه دی یهود و مرکز لیبود و پانزوس کال پی غی محنت تو که او دای نه پا بل طرف کنو دا گیر تکالا کومه دا بیان ساتی عقیده نظریه دا قرآن دا چه دی انسان نظریه په یو شینه جوړیږي په مدرسه کې به یو سړی سبق وای وای چې د قرآن نه یې ویلی نو د ده عقیده نه یې برابره دا به په سیر دالو پسې منډې وای خو چې قرآن یې کله ووه بس عقیده یې برابر شو چې په مینه وانې دا زموږ عقاید ولې خراب دي دا وام ولې سات په سات باندې کله په یو فتنه کې فساویږي کله په بله کې فساو شي کله بله کې یو ختمیږي بل راغلی بل ختم شوی نه بله پرې راغلی دا ولې عقاید په قرآن نه دي برابر او دا قرآن خو د زماني کتاب دی دا خو حدیث رسول الله ری چې د قیامت پورې څه کیږي نو الله تاسو له قرآن کې خبر درکړی قرآن هم واورئ قرآن وګورئ علي ویل فتنې دي ویله د الله نبي ویل ویل ما المخرج ولاره څه ده د وتلو ویل کتاب الله د الله کتاب دی لاره ده نو دی به ګوره د دین منسوخه دعوت ورکه او خلک به یې کله کول او دائم د دا مولانا عمل وویل ولا تؤمنو باور او اعتماد مه کوئ زه یو بیتتي سمې شپه راغلې وه نو دا نظریه م یاده کړه چې ګوره داسې نه وران ریډو به نه جوړېږي چې په یو مجلس کې کېناستې او د مجلس والا نظریه دې نه وه معلومه کړې نو ګړېږې به نه ځینې سړی وران ریډو ایسته ګړېږي ته د مجلس افراد معلوم که چې د دې نظریه څه ده د کم خلکو سره تعلق دی د دې هسې نه چې بیا نوایټونه وشي او بیا به ناستې بیا شرمېدلی به ناستې لکه ځینې خلک هغه مجلس دغې نه یې معلوم کړی صحیح ده د افرادو نظریې نه یې معلوم کړي دا فرد به د یو نظریې سره تعلق ساتي ته به یو دم په نظریه رد وکړي نو چې ودې کړو له مخالف دې کو ضد کې ته ودرېږي مسله به یا به ته میلمې او د کوربه به هغه نظریه یي تا به یو دم په هغه رد کړی یا به هغه د هغه جماعت سره تعلق ساتي
دا پالتای سر بای او تا با یو دا پا پالتای رد بدوی نو پا اب کچرگوری که بی لزار چلی و جلی بی چه دوم را میراوست او تلا دا خبری که نو گور دا ناس تو خلق و نظریه با معلومه یو پا اسلامی منشور که دا مساله دا که بیدنگ بیدنگ با نگه غگی گی نوزا یوزی للارم نو آغا چاکا چه تلی اومد آغو امامو او اغی دا اهل بدا دا دا اهل سنت و اهل پاکستان مناظر وی نوزی ما تویل چه زمانگا خو آغا امام ده حضرت سی نو ویلستاو سا ملاقات کو اویل ملاو ده وس نماز ما ملاقات سکه و دیره لو دیره شیدل تا جمعه لمنزل رازی ویلم مال را دی شیدل حضرت سی برالی سریمشی خوارمشی موکر نو ما خو زن خاموشه کرده و کن زینه سبق ویلی پلانی دی که کم زینه داد علماء دیوبان علماء میاد چطور میاد که ما دوی او دا باجوره وی خاص کرمالا یه رو ویل دی باجور که طول پنج پیرین دی مال وایر خونده وش نظریه ملا معلوم اکلا وز با دی علم تلمه چه بسوم رو بوکی نا بس یه رو مال پتا نلگی خود زالیم زمان دی پا قرآن دستی پویگی کنه مال منگه مریان کریو چه زوان قرآن وی و سم قرآن وی ویل دا خبره دا پا قرآن که محارت پا قرآن پویگی خویلال تا یو سره تیر شوه دی ویزه در غله اومد چرد سلارزو در آغله دی ویلال دا یو سره چه تیر شوه دی ویل شیخ یارباچا پا نوم بانیادی گی مالا و مال دا خو پنج پیر که شیخ ولدی سو دا باجه ورد ویل مره ویل چه گتا چوتاوا دا چا شاگر دی و دا شیخ سیب شاگر دی دا چا شاگر دی دا شیخ سیب ویل زمانگا یوم پا که نو پارغا ویل ما مرگرو تو ویل چه دیل دا محنت کهید او دا خامی راو کنستو سم و جه بیاک یو مسئله دو مروان چلا نخوار کنگالا بی پاکستان مل چه سید تا توقی نستی خواران دی که نولی دی زند اخواران هم دستان دی خبر او تا خود اردو رساله چرتا گوری دا عربیت دو نومی کتاب واللائی پا وساو چه سره یا ابن کسیر پروتی بحر المحیط پروتی روح المانی پرتای یو پتاوه پرتای یو خم و تبر کتاب سوا بس دا پلانه دا مناظر لیکل دا پلانه اردو رساله وی دا طریقه دا مناظره دا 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 نبیزه اسی دا خلق وقت زایا کود نو خبره می دهی پوری اکرلا ما تا ویگ وی مرگارو تا ووا چه درس لنورزی چه ترجمه تی نکینیا مرگری ویل پویا کوای مال من خو خک لک دعوت چلو نو خو دعوت خو دوارو خو کنو دعوت یو داره چه تی منه کن او یو داره چه ورولی نو زمان دا بل روخ مراد وا چه من خک لک دعوت ولا چلو چه ورولوی خود خدا تا پسونو که چه دعوت دا منکه ولو چلی و که دا ور چلی ولوی چلی چه خلق ورزی نو داده دیو که دا وی دا بلچا کتام مگو را او دا بلچا خبر موی ماورا دا خبری دا قرآن نده دا حدیث دا قرآن و حدیث که اللہ دا اثری که دی چه کلی یو علیم خبر اکا ولا او دا که دا اللہ الهیت پکیو دا تا مخاطب متاثره کهی دی اخلی خود دا غسل پا غسات نی دا بمیاد ساتی زن وقتی اسی ولک دا غا ورکڑی دا زور ورکڑی او مسئلی لی پا غسات نا چه سا عملی زندگی جوڑک لی علماء وی چه سا سی او مرگره که ناستلو او دا غا دا ناستی نسا دا عملی جوان رو رو برابره دلو لکه مخی دیر جمعی من نکا رو را جمع دی برابر شو مخی دیر سنت و خلاف ارزی وی سنت دی برابر شو مخی دیر نرائی لپتا و دجال دی نستونی و دنامه پوری دی غالا و قرآن دی واوری دلو عمل دی رو رو برابری او که عمل دی وسی که خرابی گی نو چه وی نوری گورا بیا دل شری پسا دی دل نو چه عمل دی رو رو برابری دلو زندگی ده برابر تا پوی اشا چه بده که زمان هدایت ده اوز با دانزه برا تینگه بیا بسولا نخطا که امدق قضیه ده چه زن اسلاپه که
وقتی خبر بانی نکی سده بخلاصی کی ولا تؤمنوا باور مکوی الا لمن تبع دینکم مگر پا آغا سری با باور کویا چه ساسو د دین تابیوی بیلی زمانگا پاس کو باگه یو خبر دا وکڑلا زمان صاحب ملک چه مذهبی سره چه قرآن بانی نظریه و دا ما مخی نراولی تزان ملکا اوزر زان ملکم منگ دیو دا سیلو چه دا طول ملک دلو دو مصدری سیده او و دید رای او تا زمان مخ کشولی نبیا راش او چوک با تابیداری که چوک با مخ کهگی الا لیمن تبیا دینکم چه چوک دی یهود پا دین روان دی اق قصره وی اللہ وی دی بی مخیل راولی باور و پاگی زمان سا خبر نمانی وز دسپی خبر نمانی زمان سا نم الک اغلا شویده الک سپی غیب دان شوید مشرکین خوشوی از امنگ نخو آقای که غیبدان چه تا ویل انبیاء اوتا یا به ملائک اوتا یا به جنات اوتا سیده سپو و زناور ده غیبدان ویل ده غوا عبادت ای کول خود سینه ویل چه داغ پا غیب و پویی نگه که اران اخپل لگا ولی اران به پخپل پی وار پونگای پا که وار نو بهر که فا آوست غل روان غل وی معلوم غلی چنگ معلوم که لکا وی سپی ونیو یا غیب و بانی وی اغا پویگی وست نو دا خو دا دا اغای نظریه دکن نو وی ترینگی ور کرده و پی ارکوٹی چی گز کرده وی طول لغا پند ملی بید گاری دا خیجوی دا خو طول غلیدی سلامت دا خو بغل تخانده لگا چی غا پلا آجی را گوشی و طول غلو ار سڑی دا وی خلا ورا چلا نلای ولا تو منو وای داخل که باور و اعتماد ما کوی ایلا لیمان مگر پاسری بانی کوی تبیا دین کم چه ساسو دین بانی روانو قولتو آی پیمبر آین الهدا ایقینن دا هدایت هدا اللہ دا دین دا اللہ دی دا دین دا اللہ دی دا اسلام او دین اسلام او قرآن دا دین حق دی دا حق دین دی ایو تا حدوم مثل ما اوتیتم ایا ور بکریشی اک احدون یو کستا مثل ما اوتیتم پشان داغسا چه تاسو لادر کریشی ویدی نا نویل ورکا ولیش ایرکوی تاسو لچی صدر کری انبیاء پا تاسو کراغلی دی اک دارگی اسمانی کتابون تورات انجیلی تاسو لدر کری کسرت الانبیاء کسرت ملوکا باچان پتا سکی دیا انبیاء پتا سکی دیا نویستان سکران دین دا چا دی اور دینی من سوخت ہے سنگ را وسم لکا امیان خلقوی یر دا پلانی دا اللہ سم خوخت ولی خوخت دی اللہ و لدوم را اولاد و مال ور کرد دی کدا نخی دا خکی دلو دا مال و اولاد بے قارون دا بلازوی دے گٹا لے او سو سم مالو اگا پا قچرو بانی بے والا چابیانی دا خزانو اوڑی بیا خو فیراون لما اللہ با چایی ور کردے پس ساری درم نورا غلی رو رمٹو دسی دیچر نبے وی دسی دڑی دنگی دلی طولو مرا بلکل مومن مثال اللہ ور کردے دے دا مومن مثال وی دا شاوتالو دے دیچر مثال دے شین خیده پا حدیث کرا دی مشکات دا اللہ نبی ویا کلب دا شین خید سیلی دی طرف تا اوڑی کلب دی طرف تا اڑی کلب خی طرف تا کلب چپ تا کلب پسار دڑاو کلب بیمارا او کلب ساجی بل غم پیرا غلی بزد دقا کار ازی ترو تازه شین خید سمنا مزیداری نظر علی خب مومن بنور خب مزیداری خوک مسئلہ دارا چی تکالیب پیرازی صحابه و مجلس کی یو بانده چی را لی نو ده تبی تسکیره شی رو و ده تبی نا بانده چی ویل ده اللہ پیغمبر پا ما خویز کلا ویل بیماری ندر آگد ویل نیمه بیمار شوی ده اللہ نبیو تو ایقوم فلی سمیننا پاسا فلی سمیننا ویت زمان ننی یک زمان اومد بانی بیماری نرازی ده چه ده خامبره ندار
د نیکاما نخوا علامه نه ده چې ته دینې بیماریږي نه بیماری به د باندې ډېر راځي دا خید دی ګوره شینه او د الله نبی وایه د دې منافق مثال وایي د نن زړه دی دیار بوټي دی دیار نه دی چې د نن زړه وایي که نه دغه نه دی دا چې په دې غره کې ولاړي نو دا سم کوتک دسې ولاړي خو د الله نبی چې کله پیسیلی رالی سره سټې اړولی چې منافق باندې حالات راغلي چې د سټې وړی سره د ایمان او د جسمه ځي ته یې رسولی مثال یې ورکړی دی مشکات او تا باندې به اسې راځي سیلی به دې وایي تلکه لیامو نو دا ویل والا دا ورځې دي ګوره اړه وراړوي او ستا مقام ګوره بل ځي کېږي هلته به ځان رسی نو دی به دا دعوه چلاو چا یو تا آیا ور به کړی شي دلته حمزه پټه ده ای اوتا احدن آیا ور به کړی شي یو کس لا مثل ما اوتیتم په شان د هغه چې تاسو لا درکړی شوي دي نه نه ویل نه ورکولی شي دا ویل نه ورکولی شي بس تاسو لی درکړی دي یا او یحاجوکم عند ربکم او یا با دلیل ونیسی دا مؤمنان په تاسو باندې عند ربکم په دربار درب کې د قیامت په ورځ به الله ته ویا چې دی به زموږ مجلس له راتله او دی به ویله چې د دې پیغمبر صفتونه زموږ په تورات کې شته او منوی نه نو چې منوی نه خو د الله په دربار کې خو پړه شو چې په خپله باندې د هغو په مخ کې اقرارونه کو نو د الله په دربار کې راباندې دلیل نیسي یوه معنی بله معنی او یحاجوکم یا به دوی دلیل ونیسي په تاسو عند ربکم ای عند کتاب ربکم په نزاد کتاب درب ستاسو چې تاسو ته ووایي چې د دې صفتونه د دې اخري پیغمبران صفات په تورات کې دی نو دی به راته وایي چې ولې دا تورات د الله کتاب نه دی نو تورات خو تاسو منئ چې د الله کتاب دی نو چې دا منئ او د پیغمبر صفات پکې دي نو بیا پیغمبر ومنئ که نه دلیل لبانې نیسي نو تاسو حکمت به څه کوئ سهار به ایمان ښکاره کوئ او ماښام به کفر کوئ چې مؤمنان دا کمزوري بېرته را واوړي د اسلام قول او ته وایه پیغمبره ان الفضل بید الله یقینا فضل فلا سالا کې دی ای لکه فضل نه څه مراد ده دا هدایت او دا دین ته رابلله او دې قرآن ته کېنوله او دا اسلام قبلوله د دې پیغمبر تابعداري کوله دا د قرآن نظام په ځان باندې لاګو کوله دا ان الفضل دا فضل بید الله د الله په لاس کې دی دا ستاسو په هیلو بانو کې نه دی استادو په هیلو بانو باندې خلک کافر کېدلی اوس به یو بوټی مسلمان نه وي ولې بل ځای کې څه وایي سوره ابراهیم دی که نه غالب هلته الله وایي چې دومره تدبیرونه یې جوړ کړي لتزول منه الجبال الله ویا ګوره داسې داسې الله ویا کارونه یې کړي دي داسې کارونه داسې تدبیرونه یې مؤمنه تاسو له جوړ کړي دي الله ویا چې د دې دا تدبیر او چل غرونه هم الله یې ګوره ضایله کړي مسلمان ورته څه دی لتزول منه الجبال الله وایي په مکر او فریب باندې الله یې ګوره غرونه اړی خو دا د دې په اختیار کې نه ده دا د الله په اختیار کې ده نو توفیق الله بنی آدم له ورکوي بید الله یوتیه من یشاء الله ورکوي دې فضل لرا من یشاء او چاله چې وغواړي والله واسع علیم الله تعالی واسع علیم فراخ علم والا یختص برحمته من یشاء اوس د دې ځای نه د هغه مخکني قباحت تتمه ذکر کوي یختص ویناد او زده مه کوئ دی ویه چې یاره نبوت خو په من کې جاري و دا ولې زموږ نه لاړې عربو له وی یختص برحمته
الله خاص کیا فرحمق پل سرا چه نبوت دی من یشا او چالا چی او غالی بس الله خاص کنه دی دا پیغمبرا پخپل رحمت سرا نو الله غختل او نبوت دل ورک بلا ما نواورا یختص الله خاص کیا بی رحمته فرحمق پل سرا چه قرآن دی ولی قرآن تی رحمت ویلی دی پدې قرآن سره الله خاص کیا میشا او چاله چې وغواړي دې قرآن ته هر سړی الله نه کینه یا هر سړی لا د اورېدلو توفیق الله نه ورکیا دا خو د الله رحمت دی میشا دې لا سړی راولي او هغه سړی ورته کینه یا چې د الله خوښ شي ولې بیا مسلم کې روایت دی که نه د الله نبی وی من یرید الله یفقه فی الدین چا ته چې الله د ښېګڼې اراده وکړي نو په دین کې پوهه ورکوي والله ذو الفضل العظیم او الله تعالی فضل والا دی لوی ومن اهل الكتاب من ان تامنه بقنطار دا یتم قباعت دی ای د عوامو مالونو ته چل ول جوړیا مالونه وی دا مرض پکې دی او خلک وی وی مولا خپې اوبو ته کوي نو دای ولا لار کتی مړه وی دا امیان په مالونه کې به مونږ باندې سګونان شوې دی کمی څه حلالې ګټلې دي و وای ته وای خورای ته لیونی وای دا تاسو ډیر نه اورئ حالا کنو غاغا په اره مردار ګټلې ده نو ما ته له خونه حلالې ګینه چې ما ته یې څوک هغه حلال کو وی خو بلې تی په دا معلومه ده کنه چې یو خزه تختولې و دا غنه خواري ستد شپې بل وړې و ناوه المام کو پر کرده خود در ظالم دی بی خیص رو رخلی تواج نگورا چی وقت دا حرام گتیلی او تین دی با حرام بانی والی او پا زوری تین والی پا جبری تی والی پتی تی که غصبی که نو تا لخوا لالی گی نه لکه دا دا دیم اصلاق دنن سبا زمانی که سانیان دی لالکه خان دی نو دا مسئله تاسو زین که که دا وی چه یو سڑه پا یو کور کی سل کال او سیدو سل کال دیر شیده کنه پیڑای دا سل بدی ای آبا دی نید چه سل کال پا کی او سیگی ام پرده کور خپلی گی نا پرده پرده ده خپل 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 پرده کی گی نا و پرده خپلی گی نا پا چا پره هایش چه بینزه سوا کال پا کی او سیگی چه پرده و نو پرده بای چه تا تا پتا با نو دای لند بانا که خلق عوام و یرا و دیو کمی داسمان نیو ترا گزاری لیدی دازمکی او دیو دا کم زینا راوی خدای خو کو پر وک زمان نی ولی سان نی ولی خو کڑی دی کنی یرا خپل قبر او قیمت دی سبکی و چی آغا دا بل ناغا سروزی دا آغا نوالا مخو آغا زان لا مردارا کلی و ما زان لا دا خو ناروالا چی تپی قبضی که او خود دینداری داویم که بی سرم گرزه او درگه به نیزی نیزی مسراش او ای دو بچه می با مدرسه کم ده یو مفتی شو او دو پا که هبزون وک نوی تانه ده علال ده کنه شپا ده علال نده کت ده علال نده بی سر ده نده مردار بعد خلق زمکا اونی سیاد او بیا پی جماعت جوڑه نو پا غصب زمکا جمعه جوڑه ول روا دی من نکی گی خواه ما برده چه خبری ای دا جمعه غصب دی حضور قبضه شوی و خلق چه غیوی چه رگه زمان زمکا دا ما نینی ولی دا نو یا خو آقا رازی که عیواز ولی ورک پیغمبر جمعه جوڑه ول مدینه تلال آقا زمکا چه نیز دیو آقا دا دو ما شومان و دا اللہ نبی راو سوی دیل و معاوضه ورکی وی منگی نال وی نا پیغمبر و مبت زین کی جماعتونه نه جوړی پیسې والی بیا جوړو وسم دا زین مولانا مال پلانی پټه را کوم مال پلانی ز مکان نه درکې بیت د علی ګور آبادی د باندې کای او بیت د باندې راګریز او دا غی زنده مثالونه ډیر شی پرات دي په دې با جوړ کی چې چا وقف زمه کې مدرسو لا ورکړي نو سال به بیا لنجې را پیدا شوی مثال یو یا با غسړی تا خرته باجی وی چه هر عدل داغا تعظیم بکه جیسه با محتمیم که چه محتمیم نو او داغا در نچلی دلو نو سالی غر که بیا با
دغای دا دا بیا به وسادیت جاړې خپه به نو دا غینه مخ کې زمکه خپل اله سره به خلاصي مونږ ته څوک وای زمکه مکه یاده اله مونږ وبس به ورکوټی جونګړه کې ناس دی ونی وای لا یکلف الله نفسا الا وسع یګی څومره پرانځي کې بس پورته بځو یا بس مکه کتن نه وځو پورته کو دی الله ته بنځ دی کېږي صحیح ده او چې کتن نه وتلی نو دا کم پکې به عمل او دا به برزخ ته نږدې کېږي کته بځي نو دوانه پیدی پکې دي نو دا هلې جوړه یا بانې جوړه یا مانونو لره د خلق او دا ځان له مسله را وساري چې خلک یې قطع کوي که نه یو څو روپۍ خان ملک له ورکوي خو دا خبره یاد ساته چې دا نوکر کمې روپۍ لي که نه په دې دوا کې به دې قطع کولو کې نو دا سود نه بدتري دي دا رسې مرداره ده چې دی پکې دا روپۍ لي په ځمکه پردی کي ته به څه روپۍ لي تا ځمکه زما ده او زه خرڅوم او تا پکې ورلڼونې اچلی دی او ښځې او نر دې را ایستلي او یا راباندې رپوټونه کوي ویوی دا راځي کا نو په څه شي دې راځي کوم څه دې راباندې خرڅ کړي دي څه مې نه نیولي دي څه خبره مې څه کړې څه دوکانداري دې راڅه کړې ته په څه کې دا په داړۍ کې پنځه او لس لکه ته الي ته دونه ګریوان کې سوچ نه کې سود څه ته وایي سود تعریم به درته کړی العوزو الفضل بلا عوزین د چا نه پیسې بغیر د یو شیز نه اغستل چې تا له زه لس زره درکم او میاشت پسه نه پنځه لسلم نو چې دا پنځه زره روپۍ ما واغستې دا مې د څه واغست څه نشته کنه اسې نو چې دا تا لک واغستې نوکره دا دې په څه کې واغست ولې علي په تبلیغونو خلاصېدل نشته کو ملا توبونو چې ته وایې زه به بخاري واما خلاص کړم روزي به دې پاکه کړي چې روزي دې نه وه پاکه کړې تا شپېته کله بخاري ویلې و که نه او ته یو خو د الله رحم دی اخو منګه نالو چې په قبضه کې والو او وایو کنه چې په دا جنت حرام دی خو ظاهري اسلام دا وایي چې د جنت بی نشي لیدلی که د الله نبي وایي چې یو لقمه دې حرامه ده نو څلوېښت ورځې د عبادت نه قبلېږي نو تا خو ټول پټی والې عمر له دې والې نو څه شی دې له حلالې نو یو دا مسله یاد ساته ښه دې باندې خلک پردې راچي ځکه مولان لم پکې څه نا څه ورکوي موږ له څه نه راکوي نو چې نه راکوي زه خو دا قهشر کوم نو که ته یې راوړې عالمې نه نو موږ خو به خپله مسله کو دین به د الله بیانې په کوټه کې په خیمه کې اوسېږه ډوډۍ وچا خوره مه پسې ترکاري خوره سړه ډوډۍ خو چا وړې نه ده قبیصه د امام بخاري استاد و قبیصه تو د امام بخاري استاد و نو گورنر صاحب وختلو د علاقې تپوس یو کوي په دې علاقه کې غټ مولا څوک دی او ورته ویل یاره قبیصه ویل لوی عالم دی وی زه د هغه خواله ځم مخکې خلک به مشران به دا علمي دوست و دی به یو عالم ساته اوسه د ځان د اصلاح دپاره تپوس به یې ترې کاو ځینې خلک دینداره به و پکې نو هغه وی قبیصه دی بس گورنر صاحب را روان شو چې را روان شو د قبیصه محلې ته داخل شو دروازه یې ولګو وټکوله شورته مورته ولاړه د افواج ولاړ دي خواره دی گورنر راغلی قبیصه روره ناست دی کور نه راوځي ای ګینټه دوه درې وشوې گورنر یې بار ودرولې ډېر وخت پس راووت چې بار راووتلو نو شورته ورته وویله افواجو چې گورنر دی دوه ګینټې ودرولې کور کې ناستې راوځې نه هغه دا موټی شا ته اړولی او دا موټی یې داسې کو سړه قطره وسوه په لاس کې سړه ډوډۍ یو نوڼۍ ترې وکړه ویل چې قبیصه دا وچې خوري نو ویل هغه د ګورنرانو خیل نه ساتي ویل ټیم نشته د مطالعه دی ویل ګورنر ته وچې کور ته ځه ایزابې ته راننوت دې دې مولا وه او اوس یې چې وله وڅکه ورکړه نو د ښځې حکومت یې هم راواکړو هم پکې جایز و ښځې ګډېدل هم پکې جایز دي د عیسایانو اختر مناوول هم جایز دي د بریلیانو ارواګانې خوړل هم جایز دي د شیعګانو د حسن او د حسین بزی هم جایز دي د هغو په نوم باندې هر څه د منځه لاړ قرآن هم لاړ حدیث هم لاړ
يبيعوا الدين بعرض من الدين دين ده لا نبيع الدين بدنيا نخرسوا لا قخرشو كان لا نذا منك نبان كيفك نملام وتدانوي زو كراتشي كيوما يو عالم وغبا خبايان كاو نزبا ولا ورتلم نزا يو رزق بيا وسكينة سلامة خبالي كامري لبوت يو طالب العلم بلو يو زوما شكينا سما وطويل مال جيداك بدي داغا كي بدي جمعات كي داغا دي قبر دي او دي قبر لدبان لزنانا رازي سجده وطاكي يو مسألة دا مسألة بيان كي دا شرك دي دا جائز ندا يا دي عملي وارتوي دي جمعات دا قبر ختم كي دري كي دا گناه دا شرك دا او دلتا جمعات او مال دوئم مسألة دانا چه بيان خود پزائل و مزائل و دير كي خود دي پرده بيان پاكي كوا كنا چه مرسیکل ازان سبیدیا که نولی سرس پینا کده تروڑا دو چوک دو منی زده دو چوک دو داری زده دار او سکی نولی او کده برده بیگ نو دامو تا بیان که کن کل دا بیان نو آقا جواب داو ویل دی امامت نمیو باس چه دا بیان که خویل سال لربی سرا گول که چیزا پا مخده خواه نو گورا مسلا نشه بیانه نو بدیس امامت ستن دارا چه چه دا مسلا نشه کول نو داو تا دی امامانو تا پکار دی چه دی خطبی که و تا اوهی دی جمعه پا خطبه که دی اختر پا خطبه که دا مسئله و تا واضحه که گوره چه سنه این دوستره و الله ناراضه نو دا امیانو پرادو مالونو تا با حیلی نکه دا کار دی یهودیانو آی بداشه اینکه حیلی بیوله جوره ولی اللہ و من اهل الكتاب و بعض دال کتابونا او که دا اغی نا دا اغی زمکه داد تب کی وسیگی او تا تا اوائی چی ارپا بلی خرسو ما وقت دی راشد شوی خود تالی در کوم کن پینزو رو بایدل خاطرم کوم احسانی اومانا چی ارپا سیبا زمان صدی خان لالا مالک سیبا زمان صدی خوا کڑا دا کلی مالدارا زمان صدی خوا کڑا کورم کور بیزی نشو او پیسی نقد حق لالوالا سا حق دی رو را او ستارسی ہو دا پیسی دی دروا دا پا که دا وچه پیسی علی برناق آقا مجبور اید اخوار خوبا دا دینا بلا لارن یا با گیری اید نو دا کار مکا و ساری که اخبر لشدار او چوک دی قطع تعلق و سوکا خوراکس که که مکا وی گنده مرداری اید نلایو این احلی الكتاب او بعد احلی کتابونا منا چوک دین تا منو کتب آور وکی پا دباندی بی قنتاری نا دا دیرو روپو قنتار چطا وی؟ قنتار دیرو پیسو تا ویا دیر مال تا ویا غٹ خزانی تا ویا دا دیا باور فیوکینو اللہ ویو ادیه الیکن واپس اللہ درکی گر کم مطمب ندے قرض پی واراو پا کروڑاو فی واراو پس روپای درکی دا پا کسوک دیا دا عبداللہ بن سلام و دا غمر گری داو کن یو سڑی و سرا ایک ہزار یو زراو دو سو عشر پایی و سی خیوی دسرو زارو دا سی خیوی ساڑی رالی وی پیسی دی دروال پلا مانت دی دروالی بی اللہ آت رولی گو ورالی کتاب که بازی خلق دی اللہ وی و تاسو باور و اعتماد و کئی پاغبانی دا غط و رفو دا مال و خزانی یو ادیه لیکان و پسی تال در کئی و من هم اللہ خوگ ورازنی دا دیو ندیک منا خلق دی انتا منو کو تباور و اعتماد و که پاغبانی بی دیناری نا دی او شرپی نا دی او روپی لا یو ادی لیکا واپس دل ندر کئی الا ما دم تالی قائما مگر آچه همیشه ولانی داغ پسارا یا خو بی دروازی تزانه چه دکا زمو پختانه وی وی تنگی که یو پینزه ورشوی بدیره که زان واچه نداو زان لنا رواده وستاجی کل دین جر نفع فهو ربا هر آقا قرزا چه آقا زن تا پیدر آکایی نو دا سود دی دا بلا مسئله وارا چه روپای می دبانی وارا ولی تالمی لزر روپای قرز زرک دمخ که نمی سر چی تعلق نشتا نمی دا سچه چردس کلی نمی دا کروتای خوڑلی چه روپای می دبانی وارا ولی نو سبا در روان شوی در علما والا که من پا خرز و پسی گوارانی مراغلی و چی تا میره شما مال چرا خرزداره دی خامخواه رو بس
شی می وسکونه دا چه سود دی ډوړی می دکه او خړلا دا روټی سود دی ساده بخلاش او کو د مخ نه ری وسره عادت وو تاګ را تاګ د چی د روټی تعلق یار دو سو نو ورځا پیسې نه به وختي په تا دې مروړي ورځا دکه چې ساسو دا چه پانیا او د یو بل سره دا نه سپا صدا د پیسو نه مخکې مو نو به زه خو به ګیرو سره علی مو چې مخکې نه و نو دا الله نبی ویا کلو دین جرا نفان فهو ربا هر هغه قرضه چې ځان ته نفع راکاږي پیدا نو دا به سود یک نو اوس نه یو مسله راوباس هغه مسله به دای مسله دا ده چې په اکاونټ کې یک لس زره روپۍ تاسو داخلې کئ یا پانچ هزار د دې موبایل په اکاونټ بیلنس کې وی مالا اور اورزا سل منټونه راکئ په سود کې مبتلا ای دا سل منټه سود دی دا تاله چاره ورځ درکئ دا په څه کې درکئ دا تا په دې اکاونټ کې لس زره روپۍ ایښي دي هغه لس زره روپۍ هغه یې لوبه یا خپل کاروبار پې کئ دارنګه هغه پنځه زره روپۍ لوبه یې هغه پې کار کئ نو دا سود دی ستاده په اخلاص په دې ځان پویا کوا دویمه مسله تېره وباسه د فریډم اکاونټ فریډم یو اکاونټ دی په دې کې پچیس یا بیس هزار روپۍ بینک والا د ځان سره ږدي صحیح شوله دا کیږي تا له څه درکوي فري تا له وساجي چیک بک فري درکوي چیک بک فري دی دا وړه ستا چې د کم ځي نه دا کیږي وساجي پیسې رالیږي په دې باندې نو د هغې ستا نه معاوضه نه الي چې لکې د کراچۍ نه راولېږلې روغې لک بدله درکوي چې لس لکې راولېږلې لس لکه به روغ دی یو روپۍ هم دننه کټ کوي دننه ولې نه کټ کوي او دا چیک بوک ولې پرې درکوي پچیس هزاره یې پروت دی نو کلو دینین جرنا فن فهو ربا د الله نبی وی هر هغه قرض چې پروت دی او نفع راکاږي ګوره سود دی ساده بخلاصي دا مسله مې کړې وه په خپل جومات کې صحیح ده په جومات کې مې کړې وه نو یو حضرت راپسې رالی حضرت راپسې دوه ورځې پس رالی بریت یې ښه پاک دا کړي وو چې راننوت خدا مال خیر کې مدرسې له څه غټه شوړه راوړه دفتر کې کېناستلو ما ته وایي چې تا د جمعې په ورځ په اکاونټ رد کړې مال کم اکاونټ چې پرېډې اکاونټ ته وایي چې دا سود یې مالاو کړې مال حدیث دی د رسول الله اصل په دعوه کې وایي چې د پاکستان ټول بینکونه سودی دي د دې معاملات د دې کاروبار دا سودی دي دکې د پاک بینک نشته الا ماشاءالله کو اوس دا میزان او دغه وایي علماو په نګرانۍ کې چې دا هغه خپله دارې طریقه ده ما دا وایي چې دا خو ما د هغه یو د تره زوی مفتي حضرت خو هغه مفتي نه و موتي و نه لکه موتي بیل شی دی او مفتي بیل شی دی مفتي خو چې کله لس کاله د مسائلو په کمره کې تیر کی او د بل مشر مفتي سره لس کاله په افتا کې مسائل حل کی نو اله به ورته مفتي وي او دا اوس چې کم راپرې ده خو موتیان دي دل شي مفتي دی چې دا اوله درجه ویلي او ته ماله فتوا راکې نو زه ستا نه د اصولو د فتوا تپوس کوم چې تا ته معلوم الحمدلله او ثم الحمدلله زه ما نه دي ویلي چې ما د ابتا کورس کلی د مفتیه خو ما پکې درې کاله تیر کړي د یو کال تیری ما په اسلام آباد کې بګه درې کاله په دارالافتا کې تیر کړي خو چا د مې نه دي ویلي چې زه مفتي یم ځکه دا نوم داسې ښه نه دی بس بیا راپسې نورې څه شی نه تړي نو بس د هغې هغې ویل یاره ویل چې دا وایي چې سود نه دی نه ما وایي زه به خطا یمه که نه راوړه څه شی دلیل دی وایي د داسې فلاني مولا وایي په مال مولان پرېږده وه مولان به څه څه نه وایي داسې مولان به در وښیم شکون ته حلال وایي سپي ته ملال وایي خر ته یم وایي مل مولا خبره کوي د قرآن حدیث تاکي حدیث مې د ده ووایه د دې جواب شته د دې جواب وکړه بس خبره خلاص نو خولې رسېدلې وه دې څه چې تپوس مې وکړو د هغې درې څلور پرېډې مې کاونډې دي د هغې وجه دا نه چې هغې ډېر زیات پیسې وباسي راوباسي نو دی پړه دړ دی که نه چې دا به لکو پسې پنځه ویز یو زرګون ځي دا خو به کم سرته رسېده قرونونو روپۍ ځي راځي
نو د دې خپل روبو د بچاو د پاره مفتي صاحب پټو ورکلې و ما ویل حضرت دا با هغه شی به ورکړي چې سره غټي سره بخلاش ما ویل کو ته لړوان خوري په بل چای خورا هغه منګ نه خورو او مسله دا چې ګوره سود دی مفتي رشید احمد وای رحمه الله ویا چې د پاکستان مې درته وویل چې د اکثر بینکونه څه دي سودي دي هغه وایي د ده سره ویزیا کول جایز نه دي چې په بینک کې څه کوي کاروبار کې کشر دی استاد یې بل دی ډایرکټر دی یا څوکیدار دی د دې سودي د دغه دوکان څوکیداري کوي په دې کې کینی پاتسیه د دې نه تنخوا ده د ده سره ویزیا جایز نه ده نه به ورسره کوي درې کې بهت سره به خلاص یو مسله صرف په طور د ضرورت کرنې کاون جایز دی خو دا په څه د ضرورت په بنا ګونه خو د دې نه ماسیوا دیم بل مخلصي او څه لاره نو بالکل ته ځان وسات خو که لاره دې نه وي نو کرنې کاون علماو اجازت ورکړې په طور د ضرورت کرنې کاون پسې هر څه بیل لازي ستانه د چک روپۍ هم کټ کوي ستانه د آنلاین روپۍ هم کټ کوي پیسو ارس سیستم تا نه دا کټي سر دې بخلاص نو ګوره دا وایي کو ته په اعتماد د یو دینار وکړې نو نه له نه یې درکیا خو چې په سر یې نه یې ولاړه چې شا به دروازې ته یې ولاړ نو دا کار به نه کوي چې راځئ تنګ به کړو یو پنځه به پسې راش یو پنځه ورځې د ډوډۍ وخوړه په خپله به قرض راکړي نو ګوره دا مرداره خوري دا چرچرته ونه کړي او چې غریب دی مهلت ولا ورکه ثواب دي کېږي نه به دې پې اړولی کړم چې دې واړه اوس ګزاره وکړه اوس مسئله دا ده حضرت سارا چیټ کې وایي چې آنلاین کاروبار کوله دا مانه مخکې هم تپوس شوی دی خو چې په دې زه چا پی کړی نه یم چې آنلاین کاروبار به جایز دی کو نه دا به ما سکینې چې زه دنه تپوسونه وکړم چې دا څنګه کوئ څنګه یې نه کوي هلته پکې قبضه شته نه شته څیز موجود دی نه دی موجود کو چرته دسې ګوره دا زه چې وایم کو دسې دا زه چې وایم چې هلته څه نشته څه سودا نشته او آنلاین هلته اطلاع وشوله چې پلاني پنځه ګاړی واغست او د ګاډي پته نشته نو لا یجوز جایزه نه ده حدیث دی د الله نبی وایي چې بید معدومه جایزه نه ده صحیح ده او دا نه د الله نبی وایي چې نه به خرڅوی هغه شی ما لیس عندکا چې ستا سره نشته دا به نه خرڅې ریډ بنا کې نو دا سوره جایز نه دی او دا سوره هم جایز نه لري چې الته د قبضې لپاره وکیل نشته وکالت غواړي به په خبر کې زګاړې علم نو الته به ګاړې زما څو قبضه کوي یو سړی به تا وکیل نیولی مې ده ورته اطلاع وکړې دا له خرڅ کا صحیح ده نو وکالت به یوان ځان له دې باب دی د حدیث باب الوکیل ځان له توکیل ځان له بابونه دي نو هغې کې به استاد بیا څه ګورې مسله ګورې د هغې په شرایطو باندې اوس د دې د شرایطو نه زه نه یم خبر یو څه ورځې مخکې یو کس ماله څه د کمپنینو دغه راوړل چې اخبار کې څه شی راځي او دا به ګورې او بیا څه روپۍ او څه کټه قصه وه خو څه پته نه لګېد وی دې باندې د پلاني مفتي دستخط دی او د پلاني مفتي دستخط دی پلاني بس هغه د قهر مې ولراله ما ویل چې دا خو موتیان دي دا خو درې کده دي ځینه دستخط یې بیا وکړ دا شي ځای نه دی خدای دې خوار کړ دا به نه ده چې اخبار راځي او ته یو کرخه څه کې مطالعه کې او په هغه تاله روپۍ درکوي تا څه شی ورکړي د بې یاده که بې دې ته وایي چې څه واخله او څه راکه چې څه واخله او څه راکه پکې نه وه نو دا سود دی په مطالعهګانو باندې په ټیمونو روپۍ نه کېږي په دې کې تاله څه شی به زه در کومه دا واخله صحیح ده ماله به ته روپۍ راکې نو څه دې واغستل څه دې او چې زه دا رساله وګورمه چې نن مې یو کالم کتی سبا مې دوه کالمه کتی دي او بل سبا مې درې کتی او ماله مې شکې روره روپۍ را روانې دي دا له کوم ځینې دي دا لا یجوز دا طریقې دي د یهودو آی په یو مختلفه طریقه باندې اوس ته په ملک 27% سود دی 27% یورپی ملکونه پاکی 3% سود دی لکه دسې جرله ولا ختمه کړي
زمنګ او اسلامي نظام د سعودي د سعودي مکمل نظام د سود دی بینکونه سعودي ګاډي سعودي کارخانی سعودي چې کما انشورس یو شینه تر اوباسي سعودي وسکنه ټول سود دی د شل له کورو په ګاډي په کشتونه د په 60 لک درکې کو اقل د اخلاص نه کړلې ډبلې د پسې نو دې ته سنت شر دې بګه وښنه تاکلې او جایز نه ده بینکونه پیسې روانه ډبلې بڑکه ټولې مردار ده ته هیڅ پکې یو بیان هم کړي چې تاسو خدای الله جنگ ته بڑ راوالي بلد الحرم دی مدینه منوره ده مکه ده او کاروبار هم ده دی سود کوي مردار الهلې نو دا مونږ چې کته په زوالي مونږ هم د الله جنگ ته بڑ راوالي 27% ده یو شی د سود نه خالی نه دی موبایل په سود باندې رواني خبرې دې په سود دی منټونه دې په سود دی بینک دې په سود دی آنلاین کاروبار دې سود دی صحیح ده روپۍ دې ډراپ کول سود دی نو څه شی دی دا خو نه د الله د نبی حدیث دی چې دومره به عام شي چې خامخا غبر خو به د باندې درځي ګاونډي خو به دې سودي لوګیا خو به خام مازیګر کې د باندې په دې بلای دره وړي دومره ډېر شوی دی نه الله وایي او دا په دې وکړي ډېرو دا سود په یهودیانو کې ډېرو مدینې له چې دی راغل کنه نو سود ډېر زیات نو بیا الله حرام کو دا سود ومنو ملائزنی د دیو نامنا دین تا من هو کو ته باور وکې په دوانی بی دیناری نا د یو اشرفی لا یو ادی الیکا نه دل درکی الا ما دم تعالی قائما مگر چې دا په سر ولاړی همیشه ولاړی بلا ولنا ذالک ادا د دې د وجنا اوس ول دلیل ویا ارغه دا ولې نه درکې دې پر دور وبو باندې غړې غړې اړه ولې دې الله وی دا دسی وی ګوره دا مولانی ذالک ادا د دې د وجنا بانهم قالوا دوی به ویل ليس علينا نشتري فمن غماني في الاميين ادم يانو فما لين كي سبيل سغنا دي وڅ کوم کې ګټلې دي راځي چې سویل والي نو زمون غاميان وای کنه خران د کوم زینه راوړي او ملکانو د کوم زینه راوړي دي وی هغه د جهنم نه راوړي دي تیم ته وړي تم جهنم لزیا دا ما ووا وای د یان شری فمن غوانی فلومینا دا میانو فمالونه کې سبیل انسو ګنا ان منګلا د دې مالونه خوړل جایز دي دا بلاله روان لکه اوس یک د حکومت د ویلې تارونه پټای انقلاب کې خلکو بډاول کن دا نه یو تار براولې دلې نو یې مړه وي دا وي دی او چې کوم د لالې راوړي دي یره خو دې غار کا دا خو د امت مال لې نو تار دې کو راولې دلې کو سند بیجلې دا نو دا خو تا ما او تعالی نه حلالي چې ګری ما او تا او چې را ما او سبب کې سي سي د سام په کې سي دا خو په یو سنه کې چې د ټول قوم یې سره واسه زړه بده ورس د ټول پاکستان د ټول پاکستان په کې سي دا خو پنجابې دې خو سراکې دې خو پښتون دې خو عرب له وسیږي او دا د بیت المال مال دې او دا یو ورو په وګ کې سلا شي ویس وې دا موږ له حلاله دا جایز ده دا ته لاروات وړې دی زه د وړو سیزن دی شروع ده نو وړې دی او مثال کې زما په وړو کې یو سړی دی او هغه مال ته مفت وړه راوړي صحیح ده او یا مثال کې د اور پر عامو خلکو له سرکاري ریټو ته دی 2000 او هغه مال په څو راوړي په زر لا یجوز جایزه دا د بیت المال مال له وسایي دا ټول باجا وړ دي په دې کې نه تاله شنه مال شګوره ټول ته ور پینځو غوته په شانته ګورای غریب دی تیم دی چا دا په څو ملاوي نو وړې را مال دار تا ته به ملاوي با قرو په وای او چې چا کارونه شوی پری ولا ورکړي نه بیت المال نه ورکړه کنه و سید هر چاله حق ورک دا مو وکړه د روپې حکومت ورکړي دی او امریکای ورکړي کو اسمان ورکړي خدا د بیت المال لوپې دا سره نو زمون بیت المال څه شوی دی دا هغه نه راوړي زمون یې څه کو زمون مرګ نه دی ولی چلیږي نه نو چې د لخت درې کړي حکومت د سخه وکړه او د لاوړې د لادر نو چا د خپل حق مپرې دا همې دا بل د یو نواورې د ویغې ځان له خرڅي په کار سره وته نو کوته وړې او کونه وړې هغه ځان لای ګډه ته اچ دا چې خلک دې د کارونو نمبر یاد کړی دی د خلکو نه وړې وړې غریبانو کارې ته هغه سیسی ترې چې لا ګورم نه دي شی وې سارا دا نمبر دې په یاد یاد کړی یا موبایل ته خېجولې بازار لته ځان له بدرې بورې وړې وړې هغه غریب خارسي ګرځي
وی زمارانی دیشیوی شوی ولی نه خون نولی ندابم زانتا وی روجا با ماتا کی بسم الله و علا برکت الله ور خدا دوانا داشت بسم الله و علا برکت الله پکوی دوان دوانی ورانا وی او کینی ای خبا دوانم کیو ایبتاری دا بناستی او وینی دی تیمانانو او دا کندو دی راول لیو نوڑای تکی خدا دی دلزار کی بس اللہ لوی رحم دے کنر زم که دا رام خوڑا لے کنر دی تیمانانو مالونا او چې څنګه دا نوړی کول او کته دی بده د ور باندې دا کولمی او دا شاټینګي وتل چې الله دې خلکو د خوصلې چې د خوړلې دې مردار ته وګور چې بلې به نه خو چې حالې دای خو بس الله صابر عذاب دی لوی صبر دی د الله ما دون تعالی قائما ذلک بیان او دی به ویل خالو ویل به لیس علینا نشه په من باندې پامیانو په مال کې سبیلون سلاره گناه نشوه قولونا ویل بده الله فالله بانی الکاده بدروغ دا خبره کله شوه ده چه دا مولان ده دامیانو مالونه خوری او دامیانو پا مالونه که گناه نشته بخوراک دا خوه قولونا وای الله الکاده با فالله بانی دروغ و هم یعلمون و دی خفویگی دو منی دیک دی خفویگی ها چه دا منگ حرام کو دی خفویگی ها چه دا منگ فالله بانی دروغ تلو بلا ولنا خبر ده سنه ده بلکه خبر ده ده بلا ولنا منافع چاچی فرواله و کو بیاه ده فلوزونو ده الله بنده نو لوز ده الله ده ده چه ده پردی مال نزان وساتا ده سود نما زان وساتا ده حرام و نزان وساتا ده قلوز ده الله سره کرده ده وطقا او زان بچ کرلو ده حرام و نا فَإِنَّ لَكِنْ لَا تَلَا يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ مِنَا كَيَادَ پَرِزْگَارَانُ سَرَا إِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ دی زنا تخویب اخربی و لورکی دی اپا درو قسمونو بانی و لوزونو بانی پیسی لیک إِنَّ الَّذِينَ آكِنَنَا كَسَانْ يَشْتَرُونَ چه دی اخلیا بی اهد اللہ فلوزونو دا اللہ باندی و ایمانی ما پا قسمونو باندی دا مسئلہ داوا دا اتراغلیو دا اشعث بن قیس پا بارکی اشعث بن قیس وی زما دا یو سڑی سر لانجاوا وی منگ لانجاوی وڑلا پیسل رسول اللہ علا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتو ویلا شاہداکا او یمینو یا گواهان راولاو یا بسڑے قسم مو کیا اسلام خود وٹو کا پیسہ لگا دعوی دے کڑی دا پا دمی روپای دے راولا گواهان دے چام مخی دے ور کڑی گواهان نش سڑے با قسم دے تاو بس خبر اخلاص وی شاہدہ کیا ہو گواهان راولا او یمینو یا بتا سڑے قسم کیا اشحات بن قیس ویا فقلت لو ما رسول اللہ تا افرمائل انو اذن یحلفو ولا یبالی اے پیغمبر دا قسم کئی پا سالا دوڑای پروان ساتی اک پیل قسم کئی کتاو تویل چی قسم وکا نخوی کئی اک دا اللہ نبی و فرمائل من حلف علی یمین یستحق بها مالا وهو فیها فاجر لقی اللہ وهو علیه غزبان کچا پا دروغ بانی قسم وکا دا تپتوا چی دا مال زمان دی او دا مال دا پاری قسم پا دروغ وکا نو دا اللہ نبی وی دا اللہ سوا ملاو شی پا دسی حال که چا اللہ با پی غصائی اللہ با پی غصائی آیات راولی گو این اللذین آئی که نرا کسان یشترونا چی دی اخلی بی آهد اللہ فلوزونو دا اللہ بانی و ایمانی و پا قسمونو بانی ثمنن خلیل دنیا لگا ابو ذر غفاری وی رضی اللہ عنہم وی دری کسان دی اللہ با ساد قیامت پورس خبری نکیا ولا ينظر اليهما ونبوت اغوريك ولا يزكيهما ونبي پاکيك ولهم عذاب اليم ودي ولا عذاب دردناکيك دا درې کسان څوک دي درې کسان دا دي دا درې ځل د الله نبی وي ابو ذر غفاري وي درې ځلې ویلا چې درې کسان دي نبا لا اوس خبره کین نبا او ته ګوري نبي پاکي او عذاب دردناک دي ولا ابو ذر غفاري وي ما او ته ویلا خابو وخسرو دا خو تبا او هلاک شوې پیغمبره چې نه الله پاکه یو نو ته ګوریا مان هم یا رسول الله دا څوک دی دا الله نبی وی المسبل هغه سړی دی چې هغه تکبر نه جامه را کاږي مسبل مسبل دوه معنی دی وساج
مسبلا سړی دا ویا چې په دې ځباني رومالا چلی لکه نن سبا د مازیګری د روجې ځوانان مفلرې راچلی ښکته ځوړن کړی دواړه پلونې ښکته ځوړن دي دې ته مسبل وایي. دې سړی ته به نه الله وګوري او نه به الله پاک یو عذاب وله درناک دی مفلرې به ور ښکته نه را ځوړن دی او چې راچې یو پله واړوه دا متکبره د عمل د قارونو ابدا شی کاوه مسبل کې اوس هغه سړی داخل دی چې د هغه پیسې د ګیټو نه ښکته دي زنانه نه که ځینې زنانه به ډېره ووي دا توامه نارینه د نارینه د ګیټۍ نه پخې او د پخو د ګیټو نه پیڅه ښکته وه نو د الله نه وایي ما اسفل من الکعبین من الادار فهو فی النار کما پخو نه چې پیڅې یې د لاندې وي د ګیټو نه نو دا خپې به جهنم ته ځي او مونځ یې قبلېږي نه د الله نبی پې مونځ راواپس دا مونځ ویل بېرته وکړه ولې پیڅې یې دې ویل د ګیټو نه ښکته وي متکبره علامه ده نو یو پکې مسبل دی دویم هغه سړی دی المنان چې ازباتنه کوي ازباتنه کوي لږه خیسته کړې ده بس هره ورځ یې تیاده یې پلانې کې مې صدا کار کړی او دا مې کړی او صدقه مې د باندې کړې خیرات مې در کړی او سرسایه وه زما یو ملګری و هغه ویل هغه پروس کال اس کار وشو بل کال سپین ګیری یې ویل سرسایه یې ویل راکلې وه نو ویل یو ځل یې په جومات په ورکې بډک جومات کې ویل چې مریض صاحب هغه سرسایه خو مې در کړې وه کنه ویل مال چې هغه بس څه خلک دی نو څه ماته زه وتی ویل بیا سبا له بیا هم د ما خو سن مونځ وکړ راوتلو وی بیا چې مریض صاحب هغه ما خو سرسایه در کړې وه کنه ویل مال چې هغه نو ته اوس څه نارې وی خو بس زرلای در کړې وه پرون دې ویلي وی سبا له بیا به درېمه ورځ ویل بیا به درېمه ورځ چې مریض صاحب سرسایه خو مې در کړې وه ویل ما چې ستا د ښځې سرسایه وه څه داسې کوم ودروهله دا سرسایه دي زما له دې مخ نه وشي چې دا به دا خو ټول کال دی او زه جومات ته راځم او ته به هره ورځ دا سرسایه ماته زه وتی چې سرسایه مې در کړې ده او که مې نه ده در کړې او دا او خو ته به دې خو دا دې خلکو ته ښیي چې یاره ما دا دې دا سرسایه وساجي ورکړې ده نو دا ښه کار نه دی ښه زباتنه وساجي مه کوه عمل به په چا باندې نه زباتي چا څه دې ښه کوله دا الله لپاره وسه کوه وساجي نو یو سمنان دی او درېم هغه سړی دی ولمنافقو سلعته بالحلف الکاذبه چې سودا خرڅیا په دروغجن قسم په دروغ قسم سودا خره قسم دی وای دا مې راوړی دی چین نه اوریجنل شی دی او خو د بده پې خبر نه مې راوړی صحیح دا وایه قسم بلا وای د میښې شوده دی د میښې دی وای پټې اوبه پکې نشته او بیا وسه ورچی میلاوي د بازار شودو راوړه کنه اټول شودو کې ته چې یو کپته بته ولېږي اوبه مه وراچوه اګه اوبه د وخت نه وراچلي اوبه ته څله وراچي او پکې او قسمونه کوي ویاره وای د میښې یا شوده دی او دا دی او فلانی او قصابي قسمونه شروع کړي دي او قسم په الله وای تاوان دی پکې تر هغه قسم زه در کومه د قصابي خپل قسم دی هغه ولا ورکه دا دی بیا ووایي دله به کوې کني کوې کوې به کنه د اولو پورې چې د اولو پورې د اوله کوې وکړه په سر به اوله قران کې دی چې قران دی کې خو په سر به اوله مولا لاس کې دی او د مازیګر د مانځه نه بروستای او د کلی سپینګیری برا ټول دسه قسم ورکه چې دی کوې نه دی دا بیره وخی دی بیر چې دا کته راګه یې پته تا ولې قسم دی دا اوس د پتاخ قسمونه نه کیږي یی قسم دی تاوان کوي او ګټه کوي باندې بیل خرڅه و څرمن بیل خرڅه و زرخانه بیل خرڅه و او د خلکو دی وګې ما ته کړلې او عملې ته دی الله هدایت وګې نوړې او لز زرو پنځه زره تل تاوان دی زه تا تاوان لکه عقل نه مانی کنه دا نه و مزه ده چا هتک نه کومه چې سپکاواله ده چا کوم صحیح ده زمانه ستاسو نه زما سړیر خدي ده ده بخلاصی تاله جبت صوبانه غوخه در کئی کنه پشپک نیم سو وسو ایدر در کئی مال پا چالور را کئی زما تالیب لی دوم را ارزان ور پا دی ور کئی خو نا حقا مسئله پا پتاو نا نو مسئله دادا چه تا پی کرو کار چه زر چربانگ را پاسم او دا لالک او دا چرمن او دا ٹوک ٹوک کول در سان کار او دا بازار تی او زما لی پا کتاوانی زی کون ممارا
تعالی می دغه حساب در تکي قسم دې چې د شلو زره نه بګې ګټې هم نه کوم دلا دا ته څه دا دومره ذلت برداشت کول او دومره سخته دا برداشت کوم زما هم کړو نه ولې دروغ وي د سی واوې بس کټم پکې نه ستاپه کې څه کار دې دا کاروبار کوم کو زه پات څه وخور زما کو کو تا تی نالی واره لنه کې میلا بس موږ دې پرې دی کنه نو ځان ولې ګناګارې قسمونه څه لکې چې ما نه تاوان کوي او اسمان کوي او دا کوي او سر نه کوي او دا کوي مه کوه دا کار کو په سرې خرڅې هم چیز دې خپل دی کو په اته سوې خرڅې هم چیز دې خپل دی او کو چالې اسې ورکې ما وسر یې خپل کار دی دی روپۍ دې په خپلې ورکړې د پنجاب نه میخه په خپله راوستې حلاله کړې په خپله کړې نه څه زما زور شته نه څه د بل زور شته نجلسان یې څه نه ولې ځان تباه او برباد کړې او دروغه په یو څیز کې ویه نو الله وی دی اخلی په قسمونو باندې بل روایت کې راځي ابي امامه وی وی رسول الله فرمایل من اقتطع حق امرئ حق امرئ مسلم بيمينه فقد اوجب الله له النار اچا چې د یو مسلمان حق پنا پنا روا وا بس چې تا ته خپته را چې ګوره دا برید د دې پلانې دی دا زمانه دی او تا ته خپته را چې دا پلانې چیزه پلانې دی او بیا هم په قسم کې او سپی د وعدې غستو نو د الله نبی ویا اوجب الله له النار الله ولا جهنم واجبی وحرم علیه الجنه او جنت په حرامی جنت د باندې حرام دی چې په قسم دی یو چیز واغزل او جهنم یې د له حلال اغلب ورزی دای ولا واجب بیا ویا وی فقال له رجل یو سړی ورته ویلا ویلی د الله رسول دا خو ډېره سخته خبره ده چې سړی قسم په دروغه وکوي او چیز والی جهنم ولا واجب او جنت پنا حرام دی نو ویل کان و ان کان شین یسیرا د الله نبی ویل خو یو معمولي چیز یې لاغونه یې د دوه اروپو درې اروپو پنځګون دی نو د الله نبی و ان قذیبا من اراکن ویل کو د غنی و ساجیا هغه دغه ولې نه دی اخن ی دومره خان ولې نه دی خسړی خو واله خو چې په قسم دې واغسه جهنم دی واجب ځان دپاره عائشه به وی رسول الله فرمایله وی درې کسان دي درې کسان دي وی د الله نبی وفرمایله الدواوین عند الله ثلاثه درې رجستری دي د الله سره درې قسمه رجستری دي یو رجستر هغه دی دیوان لا یا با الله بی شیا لا هیڅ پروا نه ساتي هغه رجستر دی و دیوان لا یترک الله منه شیا یو هغه رجستر دی چې اسم ته الله نه پریدي و دیوان لا یغفر الله یو رجستر بل چې الله پکې اسم چاته نه معاف کوي چې بګی ویلی کلی کنه نو بیا دې معافی نشته و فاما دیوان الذی هر چې هغه رجستر دی لا یغفر الله چې الله پکې معافی نه کوي نفشرک بالله دا شرک دی د الله سره چې شرک دې کړی او د دنیا نه لاړې بلا توبه نو بس معافی دې نشي هر ګناه معاف کوي خو ور شرک نه معاف کوي خو شرک په توبه معاف کوي چې توبه دې وي سبې خو نشي و اما دیوان الذی واغر جسرا لا یابا الله بی الله هیڅ پروا نه ساتي نف ظلم العبد نفسه چې انسان په خپل باندې په ځان ځنم کوي فی ما بینه و بین ربی چې دا در په منځ مثال کې روجی خوری از مون نکیا نو بس داد اللہ خو خدا کو ما پیو کنی ما پید اللہ حق دی و دی که ماو تا چه نشوی دی نو دی اللہ پروان ساتی دارنگی دریم ریج سراغ دی اللہ اترک اللہ منو شی اللہ اسم نپری دی نو پا ظلم العباد بعدی هما بازا وی اغاغ دی چه ظلم بندگان کیا پا زنو بانی پا کی قصاص دی خام خام کو پا دنیا کی و آخرت یا پا دنیا کی بدل ورکی او یاد نه په اخرت کې اج چې څه ظلم وکړ نو اوس خلک د پوسو کې وایي شیز راوړه ما په لاس باندې او په دیر شي خرچو ما نو ته په خپل گریوان کې سوچو چې ظلم دی کنه نو ظلم دی کنه نو د مؤمن سره ظلم او شهید حلال ده خو ظلم دی نو بدله به ورکین نو یای نه په دنیا کې الی او یاد نه په اخرت کې اوس ساجی الیا اولئک لا اذا خلق لا خلاق لهما برخه نشته دی دی او فی الاخره فاخرت کی
چې دیا په لوزونو د الله روپۍ لی او په قسمونو باندې لی نو الله ویا د دې په آخرت کې څه نشته دی برخه نشته نو د دې نه ځان ساته وساجي. زما مخکې یو سړي قسم کړی و په دروغه قسم ولی یو کس ورکولو ما یې د کلي امام ته ټلیفون وکړو ما چې دا سړی څرنګه دی ښه مزیدار کلو او ښه مزیداره ږیره او زبردست یې دا وسوې دا لمنې تسپیم وسوې د مدیر نو هغه قسم یې کوه ما ورته وویل مال مه کوه دا قسم چې دومره روپۍ نه دي هی سوله به لهوکړو څه به تماب کي او څه به لوړه به جورې ته دا قسم مه کوه غوره دي پیسو دپه هغه ویې نه وایي دا قسم کوم ما مختدی ته ټلیفون امام ته ټلیفون وکړم ما چې دا سړی څنګه دی لکه قسم ورکوي دا سړی کو صحیح سړی چې څه په طریقې بچ کړو او ویل چې دا خو به دروغ قسمونه نورو لکه روپۍ خلک ورکوي او قسمونه لیبی خدا پاک بس زه دې راووتم ما هغه مولا ته ویل مرکو قسم ورکوي کو نه ور د خو دنه لاړم زه بار ناست شم بس قسم یې ورکړو په قرآن یې ورته مینځ کولا او کړی و سورت یاسین ویل په دې قلب القرآن لاس کېده وچ سینه دې یخه شي چې لاس والله اوس هم ژوندی دی سړی صحیح ده دوی مړي د لاسه وشو دوه او کور هم ته لاړ او دغه دی دا بله ورځ مې له چانه واورېدې وایي ښځه یې لیونۍ شوې دماغ وی کار پرېښو او اوس سوړو په سوړو باندې پټېږي دومره حال یې دا ولې وایي د دې د درې سوه کالو پېړۍ پورې په خاندان کې اثر وي ویش دا ته ښه پته ده په حقه چې ته دا سیس پردی دی او ته ظالم پکې بډه دې راولې دا د الله کلام داسې سپک دی چې ته د الله کتاب ته دې بډه راولې او قسمونه کړي نو نشته دی الله یې برخه ده دی او په آخرت کې ولا یکلمهم الله نه به ورسره خبرې وکړي الله بالکل به ورسره الله خبرې نه کوي ولا ينظر اليهم او نبا الله وګوري دي او تا د رحمت په نظر باندې يوم القيامه فورز قیمت ولا يزكيهم او نبا پاک الله يوم انا درا چې د ګنا نه پاک نه کی په دنیا کې بل مان دا چې پاک ویني کی په اخرت کې ولهم لا يدي ولا رب عذاب اليم عذاب دردنا سخت دردنا عذاب الله ويا مونږ کوخه نبی ته وتا کمنونی ان شاء الله منذ وكي منذ